اول خو د میرمنو ډیری پروګرام ته کوم تاسو ته کوم ورونه چې مخکې یا خبرې کړي یا په انتظار وي ټول ته سلامونه او نیک هیلې وړاندې کوم. زه ظاهر پښتون د بلوچستان ایالت د پښین د سیمې د افغان کډوالو د پنډغالي څخه خبره کوم. اول خو دا ډیر ښه پیل دی چې تاسو کړی دی د میرمنو د ډیری په نامه باندې. ما اوس تاسو سپیس کتی مخته راغلی نو بیا مې وغوښتله چې پر دې اړوند باندې خبرې وکړو. اول که موږ د اسلام مبارک دین ته راسو، د اسلام مبارک دین دغه ښځو ته ډیر اختیارات ورکړي دي، خو چون موږ دغه استفاده سمه نه ده ځینې کړې، یا زموږ ټولنې ته د نورو اقوامو یا د نورو کوم چې زموږ شاوخوا کې میشت قومونه یا ملتونه دي د هغو هغه دود کلتور او اثرات راغلي دي، د خپل پر پښتنو باندې اغیزه کړې ده. د کوم وخت کې چې ان حضرت صلی الله علیه وسلم نو پیدا شوی قریشو خپل ښځې مقصد نجونې ژوندۍ ښخولې، دا ځان ته هر ګڼي. کله چې د اسلام مبارک دین راغلی او حضرت محمد صلی الله علیه وسلم د اسلام د مبارک دین د تبلیغ پیل وکړي، هغه ښځې دومره سیالانې کړي چې سوایسته یعنی د حدیثو کوم کتابونه چې دي په هغو کې نیم حدیثونه چې دي یا د سوایسته د شپږ کتابونه چې دي دا نیم حضرت بیبي عایشه رضی الله تعالی عنها څخه رانقل شوي دي. یعنې د اسلام مبارک دین ښځو ته ډېره ازادي ورکړې ده. رالو موږ د پښتنو ټولنې ته، پښتانو یعنې د نن څخه 100 کاله یا 200 کاله مخکې تر هر قوم تر هر ملت اوس ولې خپلو ښځو ته ډېر اختیارات ورکړي. اول که موږ غټ مثال راواخلو، نازو انا د پښتنو په تاریخ کې په هغه ټیم کې اوس ولې دا شاعره وه د میرویس نیکه مور چې هغه سهارګاه وه، د نرګس لیمه لانده وه، هغه څلوریز زما یره ده. یعنې دا په هغه ټیم کې پښتانه اوس ولې ښځو ته دونه اختیار ورکړی، یعنې دا د لیک لوست دپاره اوس ولې که څونه دغه تعلیم هغه رشد نه و کړی، خو بیا هم ښځه د خپل اختیار و. دومه راځو د احمدشاه بابا مور زرغونه انا که راواخلو په تاریخ کې، یعنې که په نسبت د نورو قومونو نورو ملتونو یې پرتله کړو، یعنې موږ چې نازو انا لرو په دا زموږ شاوخوا چې کوم همسایه قومونه یا ملتونه وه، په هغو کې به د نازو انا په مثال باندې دوی ښځه ونه لري. راځو دویم د احمدشاه بابا مور زرغونه انا که راواخلو، یعنې د احمدشاه بابا د جنګ ټول د مورخین یا پخواني زموږ کوم تاریخدانان چې هغه نظر ورکوي، حتی نظامي زیات کړنې خپل د مور په اجازت کولې. راځو د میوند په جګړه کې اوس ولې موږ میوند ملاله لرو، یعنې په دا ټول نړۍ که موږ راواخلو ډېر کم ساری زما مخته خو نه دي راغلي چې ما لوستلي دي چې په یو جګړه کې یو ښځې اوس ولې برخه اخیستي یا خپل کوم مجاهدین وو یا خپل د کام سربازان یې دې ته هواداره کړل چې دښمن څخه یې شکست خوړلی، بېرته یې مخ ورګرځوي، ټپه ورته وایي او هغه دښمن ته شکست ورکړي او د دې هغه ټپې د برکته څخه اوس ولې بریالیتوب په لاس راوړي. رالو دې خواته چې مقصد زموږ د پښتانه ولې ښځو ته دونه حق او حقوق نه ورکوي، زما خپل په دا کم تعلیم او کم سوچ باندې زه دا وایم چې دا د نورو ملتونو هغه ټولنو کې چې ښځه سیاله نه وه د هغو د اثراتو وجه ده چې اوس ولې دغه زموږ پښتنو ښځو ته دونه په کم نظر یا په کم سوچ باندې زموږ ټولنې ته کتل. مګر پاتې سو رالو دې ته چې موږ ښځو ته تعلیم ولې اجازت نه ورکوو یا زموږ ښځې ولې تعلیم نه کوي. دا په یو ټولنه پورې اړه لري. دا په هره ټولنه کې پکار دا ده چې موږ مبارزین ولرو. زه به یو کوچنی مثال درکړم. موږ دا وخت افغان کډوال یو، په پاکستان کې 4 میلیونه میشت یو. په 4 میلیونه کې دا وخت موږ 51 کیمپونو کې د پاکستان په هېواد کې چې اکثریت یې په خیبر پښتونخوا کې دی او 12 کیمپ په بلوچستان ایالت کې دي. په دغو 51 کیمپو کې
زه د یو کمپ حواله خبره کوم پوه شولې چې موږ په دا یو 50 کمپو کې د نجونو لیسه نه لرو، ښوونځی نه لرو، داسې ښوونځی چې مقصد هغه نجونې د هغه څخه فارغه شي. په ښارونو کې شته، اوس فرضاً په خیبر پښتونخوا په ښار یا مرکز کې په پېښور کې شته، په کوټه ښار کې شته، مګر په د کمپو پر لیول باندې یا د کوم چې زموږ پنډغالي دي په هغو کې دا نشته. مګر په سرانانو چې په بلوچستان ایالت کې میشت پنډغالي دي، په دې کې دا وخت 3000 نجونې زده کړه کوي. دا هغه پنډغالي دي چې دلته د تعلیم د نجونو د څکه چې د هلک تعلیم هم خلکو په ډیر کم نظر ورته کتله. یو وخت کې موږ په دغه کمپ کې، زه چون د دغه کمپ اوسېدونکی یم، په دې کمپ کې موږ د لیک لوست سړی نه درلودی. زموږ کلي ته پوه شولې چې دا زموږ کمپ چې کوم جوړ شولو په هغه کې استادان د دغه څه ورته راتله، د باره څه ورته راتله، د کوټ څه راتله. خو نن په دغه کمپ کې تعلیم دومره رشد وکړي چې دا وخت 215 نجونې د 12 سیمه څخه فارغه دي. 15 خپل دغه کمپ اوسېدونکي معلمانې لري، 115 نارینه استادان لري، 7000 زده کوونکي لري. خو دا هر کار چې کېږي په مبارزه سره کېږي. خو یو خبره دا ده، موږ هره خبره اوس مخکې خورکۍ تا خبره وکړله چې طالبان سره ما دا خبره وکړله. زه بیا وایم چې طالب په جنگي ماحول کې وو، تر اوسه پورې د طالب یا د ښوونځي و هغه پر سیاسي مسایلو نه در سره غږېږم. ولې خو راځو دې ته چې پر حق باندې باید سترګې پټې نه کړو. زموږ دغه کم 2 نظامه یا 2 حکومتونه چې د ولسمشر اشرف غني او ولسمشر حامد کرزي وه، په دغه کې 10 کاله کېږي موږ د لوست کتاب نه لرو په ټول پاکستان کې، چې دا وخت په لکونو زده کوونکي افغان کډوال زده کوونکي په پاکستان کې په زده کړو بوخت دي. د 9 ټولګي څخه تر 12 ټولګي پورې موږ کتابونه نه لرو. 10 کاله کېږي. په دا 10 کاله کې د رسنۍ داسې څوک پاته نسو چې موږ یې دروازې نه ورټکولې. یعنې که نن موږ دا خبرې پړه ټول طالب ته تکیه کوو یا مقصد د دې حکومت ته تکیه کوو، ولې خو زموږ هغه برحاله حکومتونه چې وه هغو 10 کاله کې زموږ دغه غږ وانه اورېدی چې پوه شولې دغه بچیانو کتابونه باید موږ ورته آماده کړو. چون زموږ تعلیمي دغه چې ټول په وزارت مالیې په سره ثبت ولو، دا اوس هم لیسې شهادتنامې هر شی چې پوه شولې د کابل سره راځي او د کابل سره راکول کېدل. په 10 کاله کې پوه شولې زموږ غږ چا وانه اورېدی. هغه لوستو خلکو کې چې څومره د خپل قوم د ملت سره پوه شولې درغلي وسوله، یعنی تاریخ به دا معاف نه کړي. موږ ته په دا 20 کاله کې چې یعنی د ډالرو باران پر افغانستان کېدی، په دا 20 کاله کې په د افغان الوکان پرېږده، یعنی د دوی تعلیم ګوسه هغه د ساتکي دپاره پرېږده، یعنی د ښځو دپاره د یو پنسل مدد ونسو. دا چا ونه کوي؟ خو هغه زموږ لوستي کسانو، هغه زموږ پروفیسرانو، هغه زموږ دانشورانو پوه شولې دا ونه کوي. موږ خپله دا خپلې ښځې دا زنانې چې دي دا خپله موږ دغه لوستو کسانو دې حالت ته راورسوله چې پوه شولې د خلکو په ذهنونو مو وربدل کړه، د خلکو پردي کلتورونه موږ راوړله. یعنې که موږ هغه 2500 یا 200 کاله مخکې وګورو چې پښتنو خپلو ښځو ته څومره اختیارات ورکړي ولو، چې ما مثال د نازو انا، زرغونې انا، د ملالې میوندوالې خبره وکړله. یعنې بیا د هغه څه 100 کاله مخ پر دې خوا موږ تر اوسه پورې دا ښځه نسو ذکر کولی چې مقصد د دې جامعې دپاره یې دونه کار کړی. ولې ځکه موږ دغه تعلیم یافته کسان چې موږ خارج ته ځو، یا فرضاً امریکا ته ځو، یا اروپا ته ځو، یا بل ځای ته ځو، موږ د هغه کلتور راوړو دلته. یعنې دا زموږ د پښتنو هغه سوچه پښتنو معاشره چې کوم وو، یا د افغانانو سوچه معاشره چې وو، هغه موږ د پردي کلتورونه راوړله پوه شولې. یا زموږ ګاونډ کې چې کوم قومونه وو پوه شولې چې هغو دغه کوي، موږ هغه کلتورونه راوړل. که چیرې موږ خپل د پښتنو اصلي تاریخ ته وګورو، یا د افغان ملت اصلي تاریخ ته وګورو، موږ
خپلو ښځو ته په یعنې چې زموږ لوی امپراتور احمدشاه بابا چې د افغانستان بنسټ ایښی و، د هر جګړه او هر فتوحات چې ده کول د خپله مور په لارښوونه کوله. نو په کار دا ده چې هر څوک خپل د ټولنې دپاره کار وکړي او د بیا خصوصا د خوندکیانو دپاره کار وکړي چې وایي افغانان تعلیم د ښځو نه غواړي. ما درته وویل چې هغه کیمپ چې یو وخت کې دا کیمپونه د چیش دپاره استعمالېدل هغه هم خلکو ته جوته ده چې د چیش دپاره کېدل، مګر نن په هغه کیمپ کې پوه سولې چې پلار یې تعلیم کفر ګڼي، نن د هغه لور په 12 صنف کې یا په 11 صنف کې زده کړه کوي. نړۍ مننه، ډېر ښې خبرې دې وکړې، کور دې دغه دوو وروڼو لاس پورته کړی دی. نو اول فکر کوم د خورجانې دا یو خبره مې درته کوله، بخښنه غواړم، بیا خلقي سرفاز او ورور به ورسي. ما د یو مشر څخه دا خبره واورېدله چې احمدشاه بابا کله پر پاني پت دغه کوله، نو څو واره شکست دغه وخوړل د احمدشاه بابا لښکرو. بیا احمدشاه بابا د خپل مور سره راز درلودی، بیا یې یو کوم هغه رویبار یې بولي یا کوم هغه د دې در مابین چې پیغام وړي هغه یې راواستوي د خپل مور ته چې پوه سولې ته ورسه زرغونې انا ته یا زما مور ته مقصد دا مجلس وکړه چې څو واره زموږ لښکرو د تکل کړی دی چې مقصد یا ډیلی ونیسي یا پاني پت پاته کې پوه سولې دا بیرته زموږ لښکرې شاته را دغه سي وجه چیش کېدی سي یا زه څه وکړم. نو هغه دی چې دا کم رویبار یا کم هغه د دوی در مابین چې پیغام وړي هغه راځي د زرغونې انا دربار ته ورځي. نو دا زرغونې انا خبرېږي چې مقصد هغه کم د دوی تر مابین چې د احمدشاه بابا او د مور تر مابین هغه پیغام راوړي هغه کس راغلی دی. بیا هغه دی چې دغه ځي د کس زرغونې انا غواړي چې مقصد را پرېږده. زرغونې انا د یو زاړه توت و دغه تنې ته یې ډډه کړې ده. هغه رویبار ورته راځي، بیا ورته وایي چې خیر څنګه راغلې. بیا دی دا نقل ورته کوي چې احمدشاه بابا داسې وویل، داسې مقصد موږ دا خپل څو واره تکل کړی دی، خو موږ عسکر شکست وکړي وجه څه کېدای سي زه څه وکړم. نو بیا دې ورته وویله چې سبا ته راشه. سبا دغه کوم رویبار چې ورته راځي هغه زوړ توت چې پر کوم ځای باندې و چې دې ډډه ورته کړې و هغه ایستلی و، یو نوی نال د توت یې دغه کړی و کښېنولی و. بیا هغه دی چې هغه رویبار ورته راځي چې اوس نو زرغونې انا ته څه راته ووایه؟ دا ورته هېڅ نه وایي، وایي بس ولاړ شه. ورته وایي هېڅ یې ماته ونه ویل. دا رویبار ځي احمدشاه بابا ته ځان رسوي. کله چې ورسېدی بیا ورته وایي چې تا ته څه ویله؟ نو هغه ورته وایي ما ته هېڅ ونه ویل. ول ته چې ورغلې څنګه دې وکړل؟ ول زه چې ورغلم یا سهار یا ماپښین یا غرمه یا مازدیګر زه ورغلم، دا د یو زاړه توت دغه ته ناسته وه، سوري ته ناسته وه، یا مقصد د هغې وطنې ته ډډه ویلې وه دا ناسته وه. او بیا راته وویله ما دا کیسه ورته وکړله چې سبا راشه. سبا چې زه ورغلم هغه زوړ توت نه و، پوه سولې یو کوچنی نال یې کښېنولی د هغه دغه ته ناسته وه. بیا هغه و چې احمدشاه بابا راولاړ شو، خو د احمدشاه بابا په کوډو باندې سر خلاصېدی په جنګي دغه باندې. دا خپل زاړه قومندانان چې وو هغه ټول ایسته کړه، پر ځای باندې نوي کښېنوله چې کار په زړو توت دی مقصد نوي نالان باید کښېنوي. هغه و چې دغه یې وکړي حرکت یې د جنګ وکړي هغه بریالیتوب یې خدای ورپه نصیب کړي. یعنې ته اوس ورته ګوره د احمدشاه بابا په مور کې دومره ذهنیت و چې دا خپله په رویبار باندې هم دا باور نه درلوده چې اوس کیسه ورته وکړي. یعنې په عملي شکل باندې ور وښوله. احمدشاه بابا په دې باندې پوهېدی، خو د ده د مور تر مابینځ باندې راز ولو چې مقصد هغه و چې هغه زاړه قومندانان یا زاړه کوم د جنګي دغه نفر چې هغه یې ایسته کړله پر ځای باندې نوي ورته وټاکله. نو خبره په دې کې ده چې پښتنو زما خپل په نظر باندې چې خبره څه اوږدې نه سي
ټول مسله چې زموږ دغه اوس فعلاً زموږ خلک د دې شیانو څخه دغه کوي، موږ په نړۍ کې په کډوالۍ کې د دنیا دا ګوټ پاتې نه شو چې موږ هلته نه یو، موږ مهاجرت نه یې کړی په دا 40 کلن ناورین کې. نو کله چې هر ملک ته تللي یو یا هر ملت کې اوسېدلي یو، د هغه یو نوی سوچ فکر موږ راوړی دی. زموږ د پښتنو ټولنه هغه اصلي حالت کې نه ده پاتې شوې. تاسو نه نړۍ مننه، ښه خبرې مو وکړې، ښه ټکو ته مو ولې یو وخت کې دی یو کور ته وړي، کله دا وخت نو شاید د ظاهر خان وخت دی، د هغه څه مخکې دی، خو ما یو ځای مخکې راغلی و، عصمت قانع پر دې اړوند باندې و دغه لیکلی و، زما خو چون شاید لږ څه تغییر پکې شوي ځکه د ډېر وخت خبره ده. بیا هغه کور ته چې دی اوړي، په دې ټیم کې زنانه ویښه ده یا مقصد راوتلې ده، دا غل خپله کیسه کوي، پر ځان باندې نالت وایي یا د ده سره چې کوم ملګري دي، چاره زه څنګه ورسم چې وایي پلانکی مشهوره غل راغلی دی او دی د کوره څخه چې هغه یو زنانه ده او زه د دې کوره څخه غلا کوم، نو بیرته دا کوره څخه پرېښی دی، اوس ولې راغلی دی. اوس که موږ وګورو زموږ اکثره سریالونه چې په دا ټلویزیونو باندې ورکول کېږي یا فرضاً موږ یې په کورو کې ګورو، دا هندي فلمان، هغه د هند کلتور چې دی اوس هلته په دا فلم کې چې کوم موږ ورته ګورو، هغه ښځې ته یو خو هغه د دوی د مینې و د دې داستان وي، یو ښځې ته دوی په کوم د بدماشانو ګروپ چې په ډېره سپکه کتل کېږي. اوس ته ورته ګوره، پخوا مدعي چې په پښتنو ټولنه کې به یو چا خدای نخسته بد درلوده، که چیرې د هغه سره زنانه ورسره وی، هغه مدعي که هر څومره د دوی نازولې وژلي وه، د ده ورور یې وژلی و، د ده پلار یې وژلی و، د هغه زنانې په خاطر یا د ښځې په خاطر، د هغې د عزت په خاطر باندې بیا پوه شولې هغه سړي ته غږ نه کوئ، خپل مدعي ته بیا غږ نه کوئ. دا یو. دویمه خبره دا وه، که د یو چا نازولی وژلی وای او کوم وخت کې پوه شولې زنانه د دوی کور ته ورغلې وای، هغه زنانه د دښمن کره ورغلې وای، هغه مړی هغه بې معافوي، خپل بد د په خاطر باندې بې غاړه وسولې ته کښېښوله. نن د پردي کلتورو د وجې څخه موږ عین هغه د هندي فلمانو خوی خاصیت خپل کړی دی. ما مخکې چې دا خبره وکړه، زموږ ټول مسله زما په دا کم سوچ او کم فکر باندې زموږ ټول مسله د ملت او د قوم د دواړو د پردي کلتورونو د وجې څخه ځینې زموږ خلک ولاړله د روسانو دود دستور یې راوړی، ځینې د اروپایانو د راوړی، ځینې د امریکایانو د راوړی، ځینې د عربانو د راوړی، ځینې د دې خوا د پاکستان و، د ایران و، د هندوستان د راوړی. د هغه د وجې څخه دا زموږ ټولنه پوه شولې څو فکري یا څو نظریاتي شوله، اوس یو پر یو لیول باندې روان دی، یو پر بل لیول روان دی. ولې ده چې دا کډوالي یا دغه 40 کلن ناورین موږ ته څومره ترقي راوړله، دغونه یې بدبختۍ راته راوړلې. جګړه و هغه شان خپل پر ځای باندې پرېږده، یوازې موږ جګړې نه وي تباه کړې، بلکې موږ خپل دود دستور هم وبایلې په دې جګړه کې. نو پاتې شو د تعلیم پر برابر زما 3 نوړې دي، مشره لور مې سپوږمۍ ده، بیا د هغه څه وروسته اریانا ده، بله لور مې سوله ده. زه سهار چې ښوونځي ته ځم پوه شولې خپل 2 نوړې دي، هغه د ځانه سره بیا هم 2 مې زامن دي، یو اتل پښتون دی، بل جمال پښتون دی، دا موږ 4 سره 5 سره پوه شولې ښوونځي ته روان یو. زه خپله د غازي امان الله خان علي لیسه ده چې هغه د نجونو د هلکانو ګډه لیسه ده، او په ټول پاکستان کې چې دا وخت په پاکستان کې یو 50 کمپونه دي، واحده لیسه د کابل سره راجسټر د وزارت مالیې په سره 7 دورې مې د نجونو 7 دورې فارغه زده کوونکي لرم چې 215 نجونې مې فارغه کړي دي، او زه کار هم د دغه نجونو د تعلیم دپاره زما فیسبوک او زما یوټیوب چینل تاسې کتلی شئ، نو د دې دپاره کار کوم. خو خبره دا ده دا وخت
چې مبارزه وکړي هر سړی خپل لکه مخکې چې خلقي سرپاز وویل لکه زما ته خدای پاک لور راکړي زه په دې باندې ډاکټري کوم یا دغه کوم یعنې زه کله ما په فیسبوک کې خپل د نظامونو تصویران کم پورته کړي مګر زه چې کوم وخت کې کښېنم خپل د لور تصویر د انځور د ځان سره اخلم او هغه پورته کوم د دې دپاره مو کار کړی دی خو د ځینو مجبوریتونو په خاطر باندې موږ هغه ویډیوګانې یا زه نسم شیرولی یا نه دغه کېږم یعنې پر دغه باندې دا د ملال یوسفزۍ کوم ایوارډ چې و نطقې خوره کې دا یوه خبره په ډاډ وایم دا د رسنۍ په مخ کې وایم دا د ملال یوسفزۍ ایوارډ زما و خو انحصار ماته په دې خاطر نه راکوئ یا هغه سیاسي مسله وه که زه چیرې مقصد هغه شي ته راورسېږم چې زه افغان یم کډوال یم سار د دوی چې کوم کرپشن کړی یا کرپشن ښکاره کېږي نو په کار دا ده چې هر افغان باید د خپل کلتور دود دستور دپاره کار وکړي او د خپل قوم د سباوون دپاره د خپلو ماشومانو د سباوون دپاره یوازې نه چې خپل بچیان دپاره زه دا کار وکړم زه باید د قام د ملت د بچیانو دپاره کار وکړم مننه خدای دې وکړي چې خبرې نه وي راڅه اوږدې شوې نړۍ مننه څومره ماشاءالله درته ووایم چې ډېر روشن فکره خدای دې د تا غوندې پښتانه ډېر کړي ډېر خوند یې وکړو د خبرو دی او دغه د پردی کلتور سره ته پوهېږې د تلویزیونو له لارې هم داخل ته ډېر راغلی ده که نه هسه علت یې دا ده چې بیا هم که زه هغه خبره د جنګو ده خپله په داخل کې داسې تولیدات نشته د موږ داسې خپله په خپلې ژبې باندې سریالونه نشته لا داسې فلمونه نشته چې په خپلې ژبې یعنې ترجمه یې کې په پښتو یې واړئ او خلک یو څه ترېنه زده کړي حتی دا د ماشومانو کارتوني فلمونه یعنې ته وګوره د موږ پښتانه ډېر بیخي مې ډېره خوابه ده چې ډېر بدبخته دي یعنې ته خپله فکر وکړه یو ماشوم ته باید هغه کارتون فلم سجده‌ای هغه باید دی په خپله مورنۍ ژبه واوري د موږ ماشومان هغه حتی دوی نه لري په خپله ژبه باندې یو کارتون سریال سده هغه څوک نشته چې ورته ترجمه یې کړي په یو تلویزیون کې خپور کړي نو دغه پردي کلتورونه هغه اوس دغه ترکي و هندي چې ما اورېدلي دي البته لیدلي مې نه دي په همدغو تاثیر لاندې خلک ډېر راغلي دي او د تاسو خبره هغه د موږ په کلتور کې د ښځې څنګه مقام دغه حاصل کې او په هغه نور کلتورو کې چې په هغه تلویزیونو کې ښیي په ډرامو کې هغوی په څه رقم په سپک نظر ورته ګوري نو دا خبرې دي نو خدای دې هر څه ارامي دې په وطن کې راولي هر څه به سم سي د خلک خو ورځ وار په وار کمیږي دا د ما سپیس کې زیات خو نه شول تاسو لاس پورته کړی د پښتون صاحب څه خبره کوئ وایئ بیا مهرباني خورو خو ما مخکې لاس پورته کړو زه هم چې د ټویټر سره دونه اشنا نه یم لکه څنګه چې تاسې وویل حقیقت هم خبره د هغه ده خو دلته د نجونو د تعلیم دپاره خو ما ډېر هلې ځلې کړي دي او ډېر کار مې کړی دی یعنې ما درته وویل چې زموږ یو پنډغالی دی سرانان پنډغالی ورته وایي دا وخت 3000 نجونې خالص په دې سرانانو کې په زده کړه بوخت دي 4000 مالکان دي چې مجموعه 7000 زده کوونکي کېږي او خپل په کلي کې مو یا د حکیم چې دی په دې کې ټوټل مکمل که استادان دي که سرښوونکي دي که نارینه دي که ښځینه دي دا ټول هم د دغه افغان کډوالو د پنډغالي دي دلته یې زده کړې کړي دي او په زده کړو باندې بوخت دي پاکستان کې موږ یو 50 کمپونه لرو په یو 50 کمپونو کې واحد کمپ دی چې د نجونو تعلیم تر دې سطحې پورې رسېدلی دی خو چون زموږ افغانان دی د خورجانې اوس زما خپل سوچ فکر ما خو ستا او د ستانکزي صاحب څخه دا پوښتنه نه ده کړې زما خپل په نظر حتما تاسې خارج کې اوسېږئ خو زموږ افغانان چې دی د سختۍ په دغه وخت کې لاس نه درکوي دا چې تاسې دونه الحمدلله یاست اوس ولایتمن خپل ټولنې درد او غم در سره دی 10 کاله مې مسلسل د افغان کډوالو په پاکستان کې د کتابو د نه شتون دپاره بغارې وولې هېچا مې غږ وانه اورېدی ډېرې ستړي او زحمتونه مو تېر کړي دي خورجان ما په یوټیوب کې
چینل دی په وسولې هغه کتلی سي چې کوم کار مو د افغانانو دپاره کړی دی او فیسبوک اکاونټ مې دی په وسولې هغه کتلی سي خو صرف یوازې دی ډېر کم خلک پیدا کېږي چې هغه لاس درکوي هغه خلک تېره ورځ یو سپیس د پژوا خبري اژانس د خوا چلول کېدی هغه کې زه میلمه هم وم د دوی په غوښتنه باندې چې مقصد ته به د پاکستان د افغان کډوال پر مسایلو باندې خبرې کوي دغه کوم نوی تحولات چې راغلی چې په افغانستان کې د ولسمشر اشرف غني حکومت ړنګ شو اسلامي امارات راغله نو دغه د کډوالۍ خبرې ډېرې ګرمې وې مختلفو د پارلمان پخواني وکیلانو والیانو خبرې کولې چاله پاسپورټ راکړي ویزه راکړي مقصد د پناه راکړي یا نه راکړي ما یاره پر دې ولې خبره نه کوي چې دا 4 میلیونه افغان کډوال د تېرو 4 لسیزو یا 3 لسیزو څخه په پاکستان کې پراته وو یا دارنګه په ایران کې پراته وو آیا هغه افغانان نه وو نن چې ستا کور ته یا تا ته شخصي مشکل ودرېدی نن ته وایي چې افغانان په ډېر بد حالت کې دي په 10 کاله کې زموږ د کتابو غږ چا وانه اورېدی نو دغسې مشکلات خو باید موږ د خپلې ټولنې یو بل ته سرورونه ووایو افغانان باید یو بل ته لاس ورکړي یو بل ته ملا تعلیم نه کړو ملا ما تعلیم نه کړي اوس ولې یو بل ته دغه ورنه کړو د پردیو په خوله باندې د پردیو په لمسون باندې اوس ولې دغسې په خپل قوم او خپل په ملت کې اوس ولې بې انتفاقي رانولو اوس چې سیاست ته ولاړ نه سو موږ هر شی چې راغورځو اوس ولې خپل پر مخالف ډلې باندې دغه غورځو چا پلانکی ملامت دی موږ یوه ګوته که بل ته نیول کېږي 4 خپل ځان ته نیول کېږي باید موږ ټول افغانان هغه که په هر جهت کې هغه په هر ډله هر ټپله کې شامل وي باید د سره غور وکړي چې اوس ولې په ما کې څومره خالي ګاز ده زه چې بل ته ګوته نیسم اوس ولې په موږ کې څونه دغه شته اوس مخکې مستانګزي صاحب دا یوه خبره وکړله چې مقصد موږ باید دا ونه کړو چې تعلیم کوو بس ټکرې وغورځو اوس ولې دا کېږي موږ دا خپل تعلیم خپله دونه بدنامه کړي چې خلک زموږ د دغه کړو وړو څخه نفرت کوي یا مقصد اوس ولې دا رقم موږ عملونه یې سر ته رسولي دي اوس زه د یو خور دغه نه کوم د سیما ثمر د په لیول باندې باید موږ ولاړ نه سو موږ باید د خپلې ټولنې مطابق ولاړ سو موږ د واشنګټن په لیول ولاړ نه سو موږ فرضاً د روسیې په لیول ولاړ نه سو یار موږ خپل مذهب ته ګورو خپل دین ته باید وګورو بیا خپل ملت او خپل قام ته وګورو پښتون هغه ننګیالی قام دی چې اوس ولې تر ننه پورې دا پښتنو ته د اسلام په کوم لیول راغلی په پښتنو کې مخکې د اسلام څخه هم غلا نه وه یو د بل کور ته کتل یا یو خور ته په سپکه کتل دا شان پکښې ناروا وکړه دا پښتانه چې موږ وایو چې خدای پیدا کړي د وخته په اوس ولې جنتیان و هغه په دغه وه چې دا شان په موږ کې بېغیرتي و په موږ کې ار و خو دغه پردي کلتورونه و دغه سریالونه و چې په اوس ولې زموږ د خلکو زموږ د ولس د باندو ته باید موږ وګورو یوازې ګرد افغانستان ته موږ د کابل په سترګه ونه ګورو یا د مزار شریف په سترګه ونه ګورو یا د هرات دا څو مرکزي ولایتونه یا تعلیم یافته ولایتونه یا ټولنې چې زموږ په ملت کې په اوس ولې هغه تعلیم ته ډېر اعتبار ورکوي د هغه په سترګه ونه ګورو اوس هلمند ته باید موږ د هلمند په سترګه وګورو جلاباد ته جلاباد په سترګه وګورو فرضاً وکړو روزګان ته بیا د روزګان په سترګه وګورو د هغه ټولنې مطابق باید موږ حرکت وکړو موږ بس چې هره پردۍ پدیده را پیدا کړې ده بس راوړو پر ملت باندې تطبیق ملت بیا په دې کې ریکشن وکړي په دې کې احساسات راوپارېږي په دې کې بیا خلک زموږ د دې احساساتو څخه ناجایه پیدا وه نو خدای دې وکړي چې زما خبرې نه اوږدې شي بخښنه غواړم مننه نړۍ